ना मंजूर, ये बम धमाके ना मंजूर, ये टारगेट किलिंग ना मंजूर, चेक पोस्ट पे गाली ना मंजूर, चेक पोस्ट पे गाली ना मंजूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजानो दानन से कम गुंड राजा मसवेदा द पश्तूनख्वा बल्कि द टोले नड़ई तो गट गट के एहतजाजना रवान दी। दा एहतजाज दा छो रज मख्ता द मानसेरे पर इंटरचेंज बांधे द पश्तून जोरन गुरजंग पकैद मशर मंजूरा पश्तून बांधे और द पश्तूनख्वा मेप पर सूबाई सदर उस्मान काकड़ बांधे दासी वरसरा नोर द पी टी एम मरगरी व समद लाला बिलाल पश्तून इद्रिस पश्तून परदगो बांधे द रियासत रोजल शवो दहशत गर्दो बल्कि दासी बोर तवयायु से रियासत खालगो पसीवल कपड़ों के पोजियानो इस्टेब्लिशमेंट पर दुई बांधे अमला व कवला द दे अमले मुश गंदन कहो और रियासत तदा पडा गवयायु سی موږ د امن د پاره راوتلی یو، موږ امن غواړو په دې وطن کې په پښتنه خاوره کې، موږ د امن طلبګار یو، موږ ته دا نمنا خنډونه مه جوړوه، موږ دې ته مه مجبوروه، کنه موږ به بل قدم واخلو خو خواست درته کوو چې زموږ په مشر باندې زموږ په مشرانو باندې تشدد داسې عملې او لارې مه ورته بندواسته لکه دا څو ورځې مخته سی ممندې جنسۍ ته تللی وه موږ د امن پیغام نړۍ ته ورکوو خو دا ریاست موږ و بله خواته څه کوي زموږ و بله خواته راپام کوي خو موږ بیا هم د تشدد و خواته هیڅ کله هم نه ځو موږ پر امنه تاریک یو د امن له لارې به خپله غوښتنه کوو او د دې به بار بار مذمت کوو موږ ریاست ته وایو چې زموږ څورې ورک سوي خلک دي بې کوره سوي خلک دي دا عدالتو ته پیش کړه دا خپلو بچو ته مور او پلار ته راپرېږده داسې نورې چې کم زموږ تا په مدنیاتو باندې قبضې کړې دي کم د په غرونو باندې په داسې په جنوبي پښتونخوا کې تا علاقې نیولې دي داسې د چا هم حق دی هغه خپلو خلکو ته یې پرېږدئ عزیزانو مسلې ډېرې زیاتې دي د پښتونخوا وطن په دې مسلو باندې به موږ جرګې هم کوو غونډې به هم کوو جلسې به هم کوو خپلې مسلې به بیانوو د ریاست ځا به مطالبه کوو چې زموږ دا مسلې را حل کړي داسې زموږ ځبانان په جیلو کې دي علي وزیر د ملګرو نومونه به ګران سي ډېر زیات ملګري دي د ریاست حکومت ته ځا موږ مطالبه کوو چې زموږ ملګري بې ګنا دي د امن د لارې د تورعین لارې د عین لاندې موږ خپله مطالبه کوو د امن دا ملګري د زر تر زره را خلاص کړي که نه سي که نه کې را خلاص موږ به د دې دپاره احتجاجونه وکوو د دې دپاره به نور هم موږ پرلتونه کښېنوو خو موږ خواست کوو چې دا خلک در اخلاص کړي نور خو څه داسې خبره نشته مننه.